دغه څو شعرونه یې واحد او ابراهیم تډالۍ په ډېره مینه باندې چې ناغرض وکړي هغه په دغې لار راشي لکه خپری بار چې بیا د چا په کار راشي او ځینې خبرې مې په زړه دي خو کولی نه شم ځینې خبرې به کومه خو چې وار راشي او خپلو همزولو ته یې ویل چې لارې ځکه سارم کیدای شي بیا په دغې لارو ښه بنګار راشي یو اسخار د خپل زړګي سړی خراب کی بل دا ډیره خاموشي سړی خراب کی بعضې ښار کې لیوني خلک اوسېږي بعضې ښار کې لیوني سړی خراب کی مننه بعضې ښار کې لیوني خلک اوسېږي بعضې ښار کې لیوني سړی خراب کی ستا خو هر یوه دا ډکه د کمال ده دا کاته خو د بیخي سړی خراب کی مننه ستا خو هر یوه دا ډکه د کمال ده دا کاته خو د بیخي سړی خراب کی او ځای له راشي خو په ډېرو تندکونو چې بې خونده غریبي سړی خراب کی ډېره مننه زیله راشي خو په ډېرو تندکونو چې بې خونده غریبي سړی خراب کی او دومره ډېر عاجزي هم په کار نه ده کله کله عاجزي سړی خراب کی مننه دومره ډېر عاجزي هم په کار نه ده کله کله عاجزي سړی خراب کی او لږه ډېره ګزاره کوه خوابه کله کله دا مستي سړی خراب کی مننه او حیرانه تا د نظم غوښتنه وکړه دغه یو نظم به وویم په مور مې لیکلی چې بېګا ودومه په خوب کې خپله مور وینم سترګو له اوښکې مې په جوش راغلې ومې ژړل بېګا ودومه په خوب کې خپله مور وینم سترګو له اوښکې مې په جوش راغلې ومې ژړل خوب تښتېدو سره واپس تېر شوي وخت ته لاړم بیا مې په زړه د غم باران نری نری ورېدو بیا مې د مور خوږې درنې خبرې یادې شولې بیا مې د مور د بې لالچه مینو زور ولیدو بیا مې د مور د بې لالچه مینو زور ولید اول ماشوم هم بیا زلمی شوم بیا ځواني مې راغله خو هغه شانتې خپلې مور ته به ماشوم ښکارېدم زما د ډېرو ارمانونو قصه ختمه شوله زما په سترګو کې د اوښکو سیلاب نه وچېدو پوهېدم نه چې په ما څه وشو را پرېوتم په بېهوشۍ کې د خپل حاله څه خبر نه شوم سترګې مې پرانیستې یوازې ومه مور مې نه وه په مخ مې اوښکې به یې دې قسم دی ډېر خفه وم حیران شوم ژونده ستا خو هر څه بې وفا ښکارېږي لکه د خوب په شانته تیر شوي هر څه تیر به دې شي لکه د خوب په شانته تیر شوي هر څه تیر به دې شي بیا په چغو چغو جاړي ما به د لوی خدای غواړي زما کټ سر ته به ولاړي بیا به رخصت مې د دنیا غستې وینه بیا به رخصت مې د دنیا غستې وینه ارمان به ډېر راپسې وکړي بیا به دنیا راپسې ګورې نه به یمه په ما کپن خور کوه خوابه اخیری وخت یې درنه تور له حد ته ځمه اخیری وخت یې درنه تور له حد ته ځمه ډېره مننه